د سپورت مینوالو او ځوانانو ته رپورت په کابل کې د سده پاسه یو سلو پنځوس لوبغاړو ترمنځ د لامبو وهلو ملي سیالۍ ترسره شوې. د افغانستان د لامبو وهلو د فدراسیون چارواکي وایي چې وروسته له کورنیو جګړو څخه دا لومړی ځل دی چې ملي سیالۍ د غوره لوبغاړو د موندلو په هدف د کابل د دولسو حوزو ځینو ولایتونو او د ملي اردو د لوبغاړو ترمنځ سرسره کیږي. په دې اړه ټول معلومات په کابل کې زموږ همکار وحیدالله فیضي صافی راکوي. په خیر راغلی، ستړي مشئ او مهرباني وکړئ. دغه سلی چې لکه څنګه تا ویلي وروسته له زیات مودې څخه په کابل کې ترسره شوې چې دغه لوبو ته له ټولو ولایتونو څخه لوبغاړو ته بلنه ورکړل شوه، خو له ځینو ستونزو له امله له ټولو ولایتونو څخه لوبغاړو په دغه سیالیو ګډون ونه شو کړای، خو بیا هم د پام وړ لوبغاړو په دغه سیالیو ګډون وکړ او په خپله لوبغاړي زیات خوشحاله وو چې دغه سیالیو کې ګډون وکړ، ځکه د دوی لپاره دغسې سیالۍ وروسته له زیاتې مودې ترسره کیږي او هدف هم داره چې په دغه سیالیو کې دیش غوره لوبغاړي د ځوانانو نوي ځوانانو او همدارس د غټان لوبډل ته وټاکل شل چې وروسته له دې به د افغانستان د لامبو وهلو فدراسیونو ته ځانګړې پاملرنه کوي او په بهرنیو سیالیو کې به هم وروسته دې چې دوی مسلکي زده کړې ترلاسه کوي ګډون به کوي. له ځوانانو سره چې ما خبرې وکړې دوی دغه سیالۍ څخه زیات خوشحاله دي او یو تن سره په خبرو کې داسې ویل: خو زه ډېر خوشحاله یم چې دا د افغانستان د مختلف ولایتونو نه او مختلف ځایونو نه راغلي دي او ټول به هم یو ځای یو او دې کې یو مسابقه کوو او همیشه خداوند مونږ همیشه په یو ځای او پر صلح او امنیت باندې مونږ وساتي. ساپای صاحب، که تاسو موږ ته وایاست چې په خپله د لوبغاړو ستونزې په افغانستان کې دننه څه دي، یو دا چې دوی د دغه فدراسیون په اړه دومره معلومات هم نه لري. بلې، ستونزې داده چې په افغانستان کې سرپټي حوزونه نشته دی، که څه هم په دې وروستیو کې د شخصي یا خصوصي حوزونه چې سرپټي هم دي په معیاري توګه جوړ شوي دي، خو بیا لوبغاړي په ټول هیواد کې د سرپټو حوزونو غوښتنه کوي چې باید ورته جوړ شي تر څو دوی وکولی شي چې کال دولس میاشتې دوی پکې تمرینونه وکړي، ځکه تاسو پوهیږئ چې په افغانستان کې د ژمي په موسم کې دوی نشي کولی خپلو تمرینو ته دوام وکړي او یوازې څلور میاشتې دي چې دوی پکې تمرین کوي، چې دا ورته کافی نه ده. او که چیرې دوی غواړي چې پیاوړې لوبډله ولري، لوبغاړو هم ټینګار کوو چې باید دغه ستونزې پاملرنه وشي او په اساسي توګه چې په افغانستان کې ځوانان شته چې په سیندونو کې او په وړو سیندونو کې دوی خپل لامبو وهل ته په مسلکي او اماتور توګه دوام ورکړي، خو بیا هم باید ورته ځانګړې پاملرنه وکړي چې راتلونکي لپاره دوی پیاوړې لوبغاړي ولري تر څو په بهرنیو سیالیو کې ګډون وکړي او افغانستان لپاره بریا ترلاسه کړي. کور مو ودان، خوشحاله اوسئ او هیله دا ده چې دوی دغه ټولو ځوانانو او هغه کسان چې لامبو سره مینه لري دغه رپورټ لیدلی وي. کور مو ودان، خوشحاله اوسئ.